بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زموږ باندې نه بل ټاپک وی ټوینز ټوینز ټکي وتا سو اکثر ورېدلې لکه بازي ماشومانی مطلب د یو مور بچي او دغه بچي کا خويندې او کورونی کې دوړ خويندې یا دوړ نوري یا خور وروري د په یو ځای باندې شوی درته ته مونږ ټوینز وایو. مطلب په یو ځای باندې په یو پیر باندې مطلب مور ده او بچي دوا یا درې یا هر څو شوی دي. دس از کال ټوینز. لکه داسې مور چې هغه په یو ټایم باندې نارمل گورے کما چی کی یو معصوم کی خو کله کله د باز نه نه د یو نزیه دوا یا درې سلور بچی یو ټیم کې دی شي دغه تمغه دغه معصوم د موږ ټوینز وای لکه په پرس کا دا بچدانی دا ټیک دا او په دې بچدانی کې د دوه طرف ته دا شي دا اوري نه او دا اوري ټیک دا دلته کې زبالن نه تاویم چې دا دوا یا درې یا سلور معصومان په دې خټه کې په یو ټیم جوړیږي. نو دا ماشومان چې په یو ځای پیدا کېږي ټول څلور یا درې یار سو دس از کال ټوینز. نه مونږ یاد کړو اوس دا ټوینز نه دا په دوه قسمه باندې کېدای شي. ټوینز یو دی آیډینټیکل ټوینز یو دی نان آیډینټیکل ټوینز. آیډینټیکل ټوینز او نان آیډینټیکل ټوینز کې څه فرق دی په دې به خبرې کوو. خو دې ما لګ ځان آیډینټیکل ټوینز نه مونږ مونوزایګوټیک ټوینز ویلی شو او د نان آیډینټیکل ټوینز نه مونږ ڈایزایګوټیک ټوینز ته ویلی شو. دل دریم نومو مې شو فریټرنل ټوینز. کلیئر ده؟ نو آیډینټیکل ټوینز دې ته وایي پرس کا دا اورې ده د دې اورې نه دا انډر اوتې ده ټیک شو. دا انډر دلته پسې دا سپرم راغلې دا سپرم دلته کې د دې انډه سره ملاو شو. کله د دې انډه سره دا سپرم ملاو شو دا شی څه جوړې ده موږ ته معلوم دي. دې ته زه وایو مونږ وایو زایګوټ. دا زایګوټ ته او دا زایګوټ چې وس کله ګوره بلاسټومیر خولې موږ پیژنو ٹھیک دی. کله چې کلیویج شروع شي لکه پرس کې دا زموږ خولیا ده او دې خولیا د یوې نه دوه ٹھیک ده او د دوه نه بیا سالور دا چې جوړیږي. نو په دغه ټایم کې پرس کې دا بلاسټومیر مات شو لکه دا بلاسټومیر دی او په دې کلیویج ټایم کې مات شو. مطلب د یوې نه چې دوه جوړ شي د دوه ټایم کې کدا مات شو ٹھیک ده. دا مات شو او دا میا ساتي چې دې ګوره سوج مارونه نه دا ولې ماتیږي. ڈبلسٹ میں پمن دوش مال شو دتی جوړ شو. دس از دت او بیا چې ګور ادب بیا ځان امبر جوړیږي او دبا ظالم ته جوړیږي. نو دې تم کو سوایو دې تم کو آیډنٹیکل ٹوینز. آیډنٹیکل ٹوینز مطلب دا دی چې دا ځای کوټ نه در سره وځي نه مال شو یو ان دې دا جوړ شو دا سور یو یو سیل یو سیل دا دی کنه دا مال شو پس تر خوانې. نو دا بیا ځخ کتر لیدا بو ظالم برو ډیلو ډیولپ کیو دا ځان امبر جوړیږي ٹھیک ده. دا دوه ماشومان دا دوه ماشومان چې کومه د دې سیلز نو څخه جوړیږي که پرس کې دا الګ زایګوټ دا الګ دا دوه مالکانی دا په دریو کې ماتې دي شي په سلورو کې ماتې دي شي پنځو کې ماتې دي شي خو غیر ریزن پیرل معلوم نه دي. خو دا زایګوټ دا په هر څو ټوکلو کې ماتې شو لګو غیر دا یو زایګوټ دی او دا پرس کې زموږ دا په سلورو ټوکلو کې ماتې شو. نو دا د الګ زایګوټ مطلب د دین الګ جوړېدو دا چار وړه بیا لکانی. خو کپتان نو تیم کبرس کې دا جنې زایګوټ جنې دې جوړې دا پرس کا دې ر بیا دا چار وړه جنې کې جوړې دا مسیات ساتي. نو دې یو زایګوټ نه چې کم ماز چې رسو جنا او دا غنه هر سو ټوکړې جوړې شو دا غ ټوکړې نو بیا ځان ځاله امبري جوړېږي. دغه تمونګه آیډنټیکل ټوینز دا آیډنټیکل ټوینز تقریبا په هر لحاظ سره یو شان. کلیئر وسو نان آیډنټیکل ټوینز دا وای نان آیډنټیکل ټوینز دی بالکل مطلب الٹا دی. مطلب دا دی چې دا آیډنټیکل ټوینز دی دا ما شو ته جوړ شو. نو په نان آیډنټیکل ټوینز کې ودا چې لکه پرس کا دا زمو څه اوري دا کنه دی اوري کې دا انډه جوړي دا انډه راوته دا انډه دلته رالا. نو کې دی چې دې نه بل انډه مو سره وځي دا امپاسیبل نه کې دی چې دې نه بل انډه راوځي هغه دلته رالا ٹھیک ده. او دلته سپرم رالو دا بریم پټلایز او دام پټلایز مطلب ډیفرنٹ مختلف انډه پټلایز شو دا غنځ کې مشمول جوړیږي. دغه ته مونږ نان آیډنټیکل ټوینز وایو. نو دا دي طرف تم کې دي شي دا دي طرف تم کې دي شي لکه بل پرس کدا اوري دو دین دا انډر اوتی را دا سپرم خو دسیم زی او دسیم زی غن دل تم راغې او دا ځای ګوټي جوړ کو دل کې دا ځای ګوټي جوړ شو یو دا جوړ شو. نو کې دي شي دي کې دا یو دا یو دا یو دا پدې کې دا مطلب درې ماشومان دې کې پرس کې جوړيږي. دا زموږ سره نار آیډنټیکل ټوینز دي ٹھیک ده. چې مطلب در ځان ځان انډه دا ځان انډه وا دا ور ځان انډه او دا ځان انډه وا کنه دې به سره له هر انډه ځان ځان پټلای شو. مطلب پټلایزیشن شو او هر ځان ځان
مطلب موس پر زال ماشو جوړي دل دې کې بیا اوس موږ د ایډنټیکل ټوینز او د نان ایډنټیکل ټوینز لک کریکٹرسټیک وایو ما تاسو ته پاولو کې ویل چې په دې خصوصیت کې اولنۍ خصوصیت ده لکه پرس کا دا بلاسټومیر دی یا زایګوټ ماسو او د دینه لکه دوا یا درې یا سلور هر څه جوړ شو نو دا د الګو نو دا ټول بالکانی کدا د جنیو نو دا وټوري جنکی یو خبره خو کې دا په دې کې باخو دی خو نه دا بلاسټومیر دی کماز شو کدا هر څه جو کال کو نارکان کو جنیو ټوري بجنه کې یو خبره خو کې دا کلیئر کټ خبره ده دا خبره په یاد ساتي لکه پرس کې دا زموږ زایګوټ دا زایګوټ ماسو په دوه خلیوږي ټیک ده دوه سیل ماسو مطلب دا زموږ سره په ټو سیل سټیج کې ټو سیل سټیج که په دې ټیپ کې مطلب وګوره زایګوټ جوړ شو زایګوټ نه بیا دوه خلی جوړ شي کنه یو خلی دا خو په دې ټیم کې دا مال شو دا ځان خلی جوړ شو دا ځان خلی جوړ شو لکه دې ټیم کې دا ماتې دوه جوړ زایګوټ نو دا ټیم چې کوم دا ماشوم دی دا دا ځان ماشوم جوړي یو دا ځان نه جوړي کنه نو دې بدل د کې امنیان امنیان لیر او بل کوریان لیر دا دوه لیرونه دي یو دې امنیان لیر او بل لی کوریان لیر دا به ځان د دبم ځان لی د دبم ځان لی دا د امنیان لیر شو او دا به سی کوریان لیر دی دا به ځان لی د دبم ځان لا امنیان لیری او پر دا او دا به کوریان لیر دی به ځان لی امنیان او کوریانی او ځان ځان لی په پلیسنټا می نه کړ پرز کدا پلیسنټا رته ځان نه او دا پلیسنټا تر د ځان نه ګور دا خبر بیا یاد ساتي لکه پرز کا بلاسټومیر یاد ځای ګډ ماسو په ټو سټیج کې دا ماسو دینه دا جوړ شو دا ٹھیک ده او دینه دارونه دا وزن امنیان دی ریزان به کوریانی او زان به پلیسنٹا می ٹھیک ہے خو کہ بلپرس کا دا بلاسٹومیر لگ لیٹ ماسو لگ لیٹ دا ٹو سیل نرستو مطلب 4 یا 8 سیل دوران کے ماسو نو پاگا ٹائم کی بیا دیو مسئلہ دے دینا لگے بدلی گی کہ پدا ٹائم کی رستو ماسو دا ٹو سیل سیج نرستو دی تو چ بیا کم دا ماشوم دے او دا ماشوم زان زان جوڑی گی نو دیو دا پارا بیا پلیسنٹا ای ویل پر دا پلیسنٹا دا پلیسنٹا دینم خوراک ور دے لے مور کے پلیسنٹا وا یو کی دیشی ہاں اس نان ایڈینٹیکل ٹوینس یا ڈائیزیگوٹ ٹوینس یا فریٹرنل ٹوینس کے پدی کے بسے چلی پدی کے مطلب دا خو زان لا گورے دا زان لا زائیگوٹ تے دا زان لا زائیگوٹ تے دا بار ازیری خو زان زان لا ماشوم گرو لوگ کئی ویر پارا با دا امنیان دا پردی کم امنیان و کوریان دا بیم زان زان لی او دیو با پلیسنٹ ہم زان زان دیو خوشا ٹینشن نشتے ہم دا زمان سر ٹاپک دے شار شان ٹاپک دے ٹوینس دے تو ویش دیوی مور پا یو ٹیم مانی دے یو نزیاد ماشومان شي دغه ته مونږ ټوینز وایو ټوینز موږ سره بیا په دوه قسمه کې دي شي ایډنټیکل ټوینز او یو دي نان ایډنټیکل ټوینز ایډنټیکل ټوینز یته وی چې یو زایګوټ هغه زایګوټ ان نون ریزن د وژنه په څو ټوکلو کې مال شنو دومره ماشومان و دغه پیدا کی لکه پارس کا یو زایګوټ هغه په پنځه ټوکلو کې مال شو ودین په پنځه ماشومان پیدا کی خو کدا غ زایګوټ ته الګ کو نو دا پنځه ونه باندې کانی کدا غ زایګوټ جنیو دین په پنځه ونه جن کې جوړي یا څنګه اله کوي نه هغه د کروموسوم مسالې چې کم کروموسوم والا سپارم تل تل بیا نه ایډنټیکل ټوینز دي ته ویل پرس کا یو ټیم باندې ګوره یا ساتي نارمل چې کم دا وری دا وری ده نو په یو مش کې کدی انډه جوړ کړ نو په بل مش کې ور دي چټي دا وی جوړي ټیک ده انډه وکړه کله د دواینو په زور باندې دا وری دوه انډه جوړي کی یا دا دی وی نه زیاتې جوړي کی یا دا دی وی نه زیاتې جوړي کی انډه زیاتې جوړي شي نو په هغه صورت کې بیا زموږ سره لکه نان ایډنټیکل یا فریټرنل ټوینز هغه صورت کې پیدا کیږي خو ایډنټیکل ټوینز مطلب یو زایګوټ جوړ شو او یو زایګوټ ماتیږي او دا نه مطلب ډیر ماشومان جوړیږي نو آسان شان ټاپک دی مرګان به کې نشته امید کوم تاسو به دې پوه شئ ان شاء الله بل ټاپک کې ملاقات کوم. ثانک یو. الله حافظ.